دا به راځي کوم دا به راځي دام ډېرې چغې وې دغه مهراب لابي برو Assalamu alaikum, my brother. Brother, how are you, brother? I am good. Brother, मैं इसको अभी ठोकेगा. ओ हमको जब भी पहलता है. कोई मुश्किल नहीं. उसको पीछा मारो, फिर आ जाओ, इंशाल्लाह. ओए, आप सिथरी कब आया है? हाँ? आप सिथरी कब आया है? सिथरी के भाई? बहुत बड़ा एक्टर है ना, इसका भैया है आपका सेम सेम देख रहे हैं सिथरी. वो आपको दोस्त फुसलाता है कि बहकाता है बातों में. नहीं नहीं, ये पागल कुछ भी बोलेगा साला. आप दोनों बदलक मारो, मैं आ जाऊंगा. ठीक है, ओके ओके भाई, ओके ओके. जोया जोया लाइफ था. जोया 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 ना ना هغه مې هغه مې رانیولې وې. ښه ګپ شپ مې لګولې وا. درې د چټیک مو را باندې ګپ شپ خراب کړ. زما نن موډ ډسې برابر دی والله قسم په خدای. که مې په خبرو کې را لاندې کې خو بس غم مې د لالي په سر خمسته بینډۍ لکه داسې ایم نه این ډبل او آر ارې چا نوم دی دوستانو؟ نه پوهېږم دا چا نوم دی. Love you, bro. Doran dili kare ke shay dili kare. Po dinum khuza bhi ki kas na fe janam. Nun wauri nur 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 nur. نور څوک دی؟ نور چا سره فرینډ دی؟ نور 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 کوم یو دی؟ ما سره فرینډ دی والله دوستانو. نه پوهېږم دا نور یې اوس کوم یو دی. کنفیوز هم کړم. زور یې ساحل ته وایم چې نور څوک دی. ساحل نور څوک دی؟ نور نور مړه هغه جینۍ ده. کوم یو تیرواله اخکار بای لړه لړه مولا ما سره اوس موږ گیم کو. ای دای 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 ای در شما ته وی وی لو ولی آرمی قسم دے داسی وی لو ولی الله والله تیرواله. ای دای نور سے سے لو ولی الله. وی لو یو ولی الله. وای وای یو انگری ولی الله داسی کلاس مولا ور کو چې قسم دے درې جنم اوپر ورته خبرم نه کی انداز نه دا دک جی نه دا سو ایا ما اخکار بندل نه انگری نی انگری نو انگری پرابلم عربی جنید انداده که نه دکه نور دکه ده. اوکی اوکی انداده سیده. او هاو آر یو مای گرل فرند؟ رومبه کنفرم کی؟ ام گود هاو آر یو؟ انت فرند نر ده فرند گو؟ یا فرند گو یس انت فرند بیگ بیگ پرابلم انت فرند بیڈ مین مین سلی تو وی ولی اللہ مین مین سلی تو وی نور نور انت می او وی لاب لاب انت می او می لاب میریج انت مای سنگل بیوٹیفل بیوٹیفل بچہ سنگل می سنگل انت می سنگل می او وی لاب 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 اوکے اوکے اے ڈاکی پاکی تا چوشی ہے ڈاکی پاکی تا شیو ہے ڈاکی پاکی تا سنگا ویم تو تیم تا دیرا ڈاکا پاکی چھے ورتا ہے ورتو آیا تا دیرا ہیلدی ہیلدی یو آر ہیلدی انت ہیلدی ہیلدی والله بیوٹیفل ہیلدی ہیلدی یو ویری ہیلدی اینڈ وی پٹان پیپل پٹان پیپل Not and the like... Pathan people, healthy wala girls, beautiful wife. Because Pathan, lion eat meat. No, yeah. Dog eat bone. We lion. Wama azmari, da azmari wakha khwakhi. Da adu ke khuda spo khwakhi. Wait, wait, bidi aghani, okay? Wari gazaya wa arabe rakhalam, khadil ta arabe da dira rami de wadri gagara wakhlam. Okay? Huh? Hey, one kissing, one kissing. Anta lovestick, hey, lovestick beautiful. I want to thank my voice very good.
ثانك يو عبد الله. يلا قول لي متى اشوفك. थैंक यू सो मच वाला मेरा और जितना सारे वाला सेंडर के लिए नीचे दिल बनाएगा जितना वो बेटा है मेरा वाला सारे वाला मिलके थैंक यू सो मच गुड शॉट अलीजा स्टैंड अप नवाल दो से बारीक वक्त में पड़ेगा बारीक वक्त में गुड गुड वाला सारे खंडन मारो खंडन दिल का गुर्दा भी दिया करो अलीजा दिल का गुर्दा नवालो ट्रेपाल में मिल के उधर से भरी को वक्त लेना पड़ेगा प्रोग्राम बोलना का हला शहरा थैंक यू Who's crazy? One minute. But crazy no remake crazy no me love marriage wala admi. Soya sokta. Ore ka sokta. Sabar ko sokta. Rawala rawala. Shuraya khne rawala. عبد الله دي السلام عليكم وعليكم السلام سم دستي بزر مولیکم څنګه چل دی ولی خی جوړ برابر خیرونه سایلت څنګه خی جوړ برابر موټی صاحب سوړ خدا خپل کې د مسنګ نه نه اے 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 عبد الله اے لکا هغه ما سره ګوره ته ته کنځلې کې هغه ولی ولا ملګری را ګوره پختو پختنه ده او که پختنه واستا په سړی به اوس مړ مار پرې خو دیو هلو تکبیر لاب یو برو ربې د مړ په ربې سکه اب اب چې در سره شپه چې شپه شپه شي کنه بیٹ کې چې اوزه به پروت اب بدرته مکه وته وته نه پرې ده ولی خبر Hey, why me love your brother? Brother, big problem. Anta me you love, ya love no. Love marriage. Za la rure dar. Rure za. Hey, hey. Oh, waliullah. Hey, oh, waliullah. Wali. Za basanu ya manu. Hey, hey. Anta go. Hey, Afghan people love marriage. Why? Yeah, one love marriage. I love Afghan. Yes, I love Afghan. Me, or we love marriage. Ha ha, zaman kurban. Yes. Maksud. Dawat alakan liki. داوت استا نوال لکی وتا وی سړی و دې بیت و تخت بیا وی خلک وی نوالی وغه دا و دل تاغه ته چور زو سره کنټیک برابرو مشه دا کوم ځای کې ده دا جنې کوم ځای کې ده دا کوې کویت کې ده اوکې کویت کویت دمن نه سونه لري دي کویت دوبای سره ملته خوا کې ده او نه لري کا دوبای والا جنې کې مینه لري دي منه ا پنچری کنه پنچر نه منه لري ان شاء الله می سکی سکی ولي وعليكم السلام ولي انا سره ټکان جنگي عربي عربي خو نشته منه در دې کې خو نشته جايز تکبيس لا شيء ولي تاته چادر ته سو دي جنو کوکي وختي شي شي دالکانو ولي ته وي وختي او جنه کنزلي وکړي نه نه ما ته سو کنزلي ولي وګيار
ولي كنزل ولا لكاس لاغي بقول لك دارك جواب بريتي بيها يا ناس ما چاته سكار دي سبا چاته كنزل دي چا سكار عبد الله رور تر رور تاسو کوم سسکلي خودي ني دي سو برو عبد الله تو اما ولي आवाज دي دا سي دي درو نه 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 سم دکان کې مانه بچ کم رات لو ویډیو ویډیو نو بس ویډیو کې چلي وای دي خو مضبوطي مضبوطي اغي کې ان شاء الله اول وي الدم سترينج ملاوي كي فرانس كي ما دار اخت دي نور بي ولا كدا نور خد ابو زمان نور ابريون ان ذا لايف از انفايتد تو نور اند ولي الله ويدنج نور زي يا دي نا نا نور زي ما انت چرتا لاري نور زي دا نور يا دي دا برانا يا دا نور يا دي اه خ خ دا نور يا دي كلهم بيقولوا لي مبروك دا هو ماشي بديش بدي زكي دا هو تروري دا اندي والا نو دا لركو خبست دا دي بجبه نه بوي ګمانه د سه شي بجبه خو بويږي سړي زبي کلايت کنا سي دي واتس اپ ته زنګو وا زبي دي وي اه ولي ولي کله شو غلش ولي کله شو اي پدیله ولی پوهه شو زه پوهه شم زما د ویلو مطلب څه دی ولی غلی شکیله شو د ایمانو پرون په یو ویډیو می دونه خاندلې د تاسو یو ویډیو کنه هغه تاسو چویلې جنې کې قسم په الله باندې مړه یار مړه غلی شو قسم دی هغه پسې می کم خاندلې مړه سایل استاد خدای به مسی هغه دې دا خبره وکول و هغه مړه خلې نه بس وته غیر پر ز دا پیو برو ما پی واړه ما پی دسی دسی خبره دې کړې و خندانه مې تش شنو منه ولی ولی تور شبل چرته کې مو ټیک تلګه اعظم صبر وکړه اور شو لاوی برو بیگ لاو بیگ ریسپیک یار برو مننه